بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو د خدمتونو مرکز ته ښه راغلاست. دا د فوټوشاپ اومه برخه ده او په دې برخه کې به مونږ د هیلینګ برش ټول، د سپوټ هیلینګ برش ټول او د پیچ ټول په هکله وایو. مونږ سره فوټوشاپ کې هیلینګ برش ټول دغلته د کلان سټم ټول نه لږ پاس دغه ځای کې پروت دی. ټولو کې اولنی دی کې سپوټ هیلینګ برش ټول دی. راځو ګورو چې دا څنګه کار کوي. د دې شارټ کټ جې دی. د سپوټ هیلینګ برش ټول او د کلان سټم ټول تر مابین فرق څه شی دی؟ دې او د هغې مابین فرق دا ده چې کلان ټول لپاره به موږ چې کله به کلان ټول موږ انتخاب کړو نو بیا به موږ دې لپاره یو سمپل اخیسته. مثال په طور باندې دغه کس د دې ځای کې هم جوړول غواړم یا یې د دې ځای نه ختمول غواړم، نو دا پاس ځای به موږ ورته انتخاب کړو، بیا به ورته موږ ویلی چې دغه ځای زموږ د پاس ځای په شانتې کړه. زه دا کلان ټول لږ غټوم، ګورئ دا سایز مې ورته لږ غټ کړو. نو دې لپاره ما دلته سمپل واخیسته، آلټ بټن مې ونیوله، سمپل مې واخیسته. زه ورته هم دا لاندې ځای راته پاس ځای په شانتې کړه، نو دا شانتې کاپي کوي راته. نو د دې دا کار دی. او سپوټ هیلینګ برش ټول څه لپاره کاروم؟ سپوټ هیلینګ برش ټول کې د آلټ نیولو ضرورت نشته. اوس دا ډایرکټ چې کوم ځای باندې داغ دی، مثال په طور دغه داغ ده، زه غواړم چې دا پاک کړم، یا دغه داغ ده ګوره دا د دې نه لږ بهر نه شروع کوم او په دې باندې راښاږم داسې، نو هغه داغ زموږ ورک کړي. ما تاسو ته یو خبره کړې وه که یاد مو وي په کلان ټول کې چې کله هم تاسو په سپوټ هیلینګ برش ټول یا هیلینګ برش ټول یا پیچ ټول باندې او یا کلان ټول باندې کار کوئ، نو دلته به تاسو خامخا سمپل آل لیر باندې کلیک کوئ او دې ته به راځئ یو خالي لیر به اخلئ. دلته یو نوی لیر ما واخیست خالي، په دې کې هېڅ هم نشته، ګورې دا بل ما هایډ کړه، دې کې هېڅ هم نشته، خالي لیر دی. نو اوس دا به انتخاب کوئ او را به شئ دې باندې، ګوره د دې ځای نه لږ خالي ځای نه راښکاږم برش په دې داغ باندې پرېږدم یې، ګورئ دې دغه خالي ځای به شانتې کړي، دا لږه غوندې فاصله ورکوي. هو به هو که د دې له پاسه هم وي، خو چې د برش سایز غټ وي بیا هم کار کوي. اوس د دې برش سایز غټ دی، نو زه دلته کلیک کوم، ګوره دا داغ یې هم راته لرې کړي، دا یې هم راته لرې کړي، دا یې هم راته لرې کړي، دا یې هم راته لرې کړي. نو دا موږ سره د څه شي کار ده؟ د سپوټ هیلینګ برش ټول. په دې کې د سمپل اخیستلو ضرورت نشته دی. اوس مثال په طور باندې دی کې دغه داغ دی، اوس که زه دا دې باندې اخلم که نه دا داغ لرې کول غواړم، نو که دلته زه کلیک کړم دی هغه خپل کوشش کوي، ګوره ښه صفایي سره زموږ کار وکړه. اوس د دې ځای کې داغ دی، نه داغ لرې کولو لپاره زه د دې سایز لږ وړوکی کوم او بیا داسې دې باندې لږ راخلم. نو دوی خپل کوشش وکړه چې خپل کار تاسو صفایي سره وکړي. خو بعض اوقات دا کار نه ورکوي، نو بیا موږ د کلان ټول نه کار اخلو. اوس دلته دغه داغ دی، دې باندې زه کلیک لګوم، دغسې دې دا هم راته ښه صفایي سره لرې کړه. دلته دې زنه کې ګورم مشکل دی، نو زه ورته راځم دې باندې هم داسې د سپوټ هیلینګ برش ټول راښکم او دوی راته ښه صفایي سره دا پاکوي. ګورې اوس مشکلات لږ لږ پېښېږي، نو بیا لږ لږ داسې لرې نه پرې راښکاږي، نو څه کار به وکړي. که بیا هم پکې مشکل و نو بیا دا کلان ټول استعمال کوي او یا همدې کې چې دا کم هیلینګ برش ټول دی دغې نه کار واخلي. د هیلینګ برش ټول چې دی دا هم د کلان ټول په شانتې کار کوي. بس دې لپاره ګوره که زه دا ډایرکټ شروع کړم کار نه کوي، تر څو مې چې ورته سمپل نه وي اخیستی. دې ځای نه ورته زه سمپل اخلم او بیا په دې راښکمه، نو الله ښه مزدار کار راکوي. دغه شانتې ګوره دې لپاره ما دلته سمپل واخیسته او د مې راښکه نه داغې زموږ لرې کړه. دې ځای کې مې دلته آلټ ونیوه، خو دې ځای کې مې کلیک کړه، اوس دلته راغلم دا مې پاک کړه. خو د دې او د کلان ټول تر منځ فرق څه شی دی؟ د دې او د هغې منځ کې فرق دا دی، ګورئ مثال په طور باندې ما هغه یو بل تصویر کې کار کړی و، که یاد مو وي هغه داغونه هم لرې کړي وو. زه هغه ګورم که ما سره تصویر موجود وي، دا دشته دی، دا اوپن که وګورئ دې او د هغې مابین کې فرق درته وښیم. دا زه آلټ بټن یې نیسم او د ماوس دا سکرول تاووم، نو دې سره د را زوم کېږي. بل کنټرول او سپیس بټن یې چې ونیسئ تاسو سره د زوم دا ټول راشي، د دې په واسطه تاسو دا هم را زوم کولی شئ. اوس ګورئ ښه، که چیرې زه د سپوټ دا هیلینګ برش ټول را واخلم او په دې باندې د دې ځای نه ګور دا ځای ډارک دی، ما تاسو ته کلان کې ویلي وو کله چې به تاسو کلان ټول باندې کار کوئ نو داسې ځای کې به تاسو سمپل اخلئ چې هغه د هغې رنګ او د دې د څرمن یو رنګ وي.
لکه اوس مثال په تور دا ځای تقریبا دا ځای یو شی دی نو اوس په دې ځای باندې پته نه لګېږي خیال مو دی نو اوس که زه چېرته د دې ځای نه راواخلم سیمپل او تاسو کلان ټول باندې کار کړی کلان ټول باندې ګورئ اوس د دې ځای نه د دې سایز لږ اټوم او تاسو ته ویلي وو د دې پي سره نږدې دا کوم بریکټ چې دي د یو بریکټ باندې سایز د دې وړوکی کېږي بل باندې غټېږي زه دلته دا کلیک کوم اوس دا ځای ډارک دی او د لایټ ځای کې کاروم نو ګورئ دی موږ ته دا ځای هم توروي د دې ځای په شانتې کوي او هیلینګ برش ټول هغې کې بیا دا کمال شته که ته هر ځای نه سیمپل واخلي نو زه د دې سایز لږ غټوم اوس که زه هر ځای نه سیمپل واخلم خو د دې وکړي چې دې ډارک ځای نه تا سیمپل واخیسته او خو راغلی دې لایټ ځای ته نو ګورئ دی هغه ډارک رنګ دلته نه راوړي ګورئ څومره صفایي سره کار درته وکړو هر ځای نه چې تا سیمپل اخیستی وي د دې او د کلان ټول مابین دغه فرق دی کوشش کوي د دې شاوخوا نه پکسل یې راواخلي او دغه ځای درته ډک کړي د هغې نه دې بس انشاءالله یو بل کلاس را روان دی د کنټینټ اویر په نوم باندې کلاس دی هغې کې بیا انشاءالله نور مونږ هم درسونه وایو انشاءالله هغه بیا ډېر ګټور او ډېر فایدهمند دی نو ضرور هغه کلاس هم در سره بیا وګورئ نو دې دا د هیلینګ برش ټول کار و په دې کې هم یاد ساتئ ښه تاسو به کار آل لیر بلته انتخابوئ بیا هغې نه بعد کار کوئ بیا موږ سره دې کې دی پیچ ټول دا پیچ ټول څه لپاره کارولی کېږي پیچ ټول هماغه یو شی کار کوي د سپاټ هیلینګ برش ټول یا د هیلینګ برش ټول په شانتې یا د کلان ټول په شانتې کار کوي په سپاټ هیلینګ برش ټول کې به موږ داسې کوو د دې ځای نه هم سیمپل اخیسته بیا به مو ورته ویل چې دا هم د دې ځای په شانتې کا نو دې کې هغه شی نه دی موږ په دې کې داسې کوو ګورئ دې ځای نه داسې یو سرکل ته و چې کوم ځای کې داغ وي دا راخلو بیا یې راوړو پاک ځای ته نو ګورئ اوس د هغه شانتې که درته دې ځای په شانتې اوس مثال په طور باندې دا یې داسې انتخاب کړ او دا راوړه دې ځای ته نو مزدار یې درته صفایي سره زما په خیال زما خپله د پیچ ټول ډېر خوښ دی چې زه اکثر کار چې کوم پیچ ټول باندې کوم داسې دغونه انتخابوم او راوړم بل ځای پاک ځای ته هغه ځای نو زموږ دا منځ وړي دا ګورئ څونه صفایي سره موږ کار وکړو نو دغه شانتې کارونو لپاره موږ دغه پیچ ټول هیلینګ ټول او سپاټ هیلینګ برش ټول استعمالوو نو اوس زه راځم ګورئ موږ سره په دغه یو ایمیج کې ګورئ یاد ساتئ دغه ټول ایمیجونه ما د unsplash.com نه راغوستي دي دا یو ډېر بهترین ویب سایټ دی په دغه ویب سایټ کې تاسو بهترین او اعلی کوالټي های کوالټي HD عکسونه یا تصویران تاسو ترلاسه کولی شئ اوس زه راځم هیلینګ برش ټول په واسطه باندې د دې دا ځای ریموف کوم هیلینګ برش یا د سپاټ هیلینګ دواړو نه یې کار اخیستلی شي سپاټ هیلینګ برش ټول سایز به ورته لږ غټ کړي دا ډېر غټ شو دونه دا هم غټ دی لږ به وړه کړي به دې ځای نه چې لږ بهر نه چې ورسره تاسو برش راښکاږئ انشاءالله نو ښه صفایي سره کار درته کوي ګورئ دې څونه کوشش وکړو چې صفایي سره کار وکړو دا لږ توروالی پکې راغی دې ځای باندې بیا یو ځل راښکاږه نو انشاءالله کار دې ښه مزدار کوي کله چې داسې داغ پکې پاتې شي نو بیا کوشش کوئ که دغې باندې نه کېده نو بیا بېرته راشئ هیلینګ برش ټول ته دې ځای نه ورته سمپل واخله دغه ځای نه لږ سایز به د برش غټ کړو دې ځای نه ورته سمپل اخلم ګورئ دی کوشش کوئ چې صفایي کړي راته نو ګورئ ښه مزدار پاک شو دلته هم لږ مشکلات شته دلته هم دغه ځای نه سمپل اخلم او کلیک کوم نو داسې نه معلومېږي چې په دې باندې مخکې لیکل ول دې باندې موږ بل عکس یا بله لوګو هم لګولی شو فوټوشاپ په واسطه باندې انشاءالله هغه چې وخت راغی هغې په خپل کلاس کې به انشاءالله ښه ډیټیل سره پکې ولګوو نو امید لرم چې دغه درس به مو خوښ شوی وي د خپلو ملګرو دوستانو سره شریک کړئ تر څو هغوی هم د دې کورس نه مستفید شي دعاګانو کې مې یاد وساتئ د الله په امان